اوس خانزاده لاهور ته روان ده. ماته پیله نه لګیا ده چې نوروالي ګټم امیر سو. خانزاده خپل کور دی دا خپل لاهور ده. زه به دیر شه در پسې ورستو نه پیله ته څه بیا دا په ماته یې چې دا توره وسته. خانزاده چې لاهور ته روان ده شپږیا دورې امو د غم راواس نه راځي چې څوک پښتون روزي تو دالته رسولی څوک روزي تو دالته رسولی که بیا دې علما روستلی خدای په کوچ په دې ننه ګتو.